دوستانو دا د درایي علاقه ده په درایي علاقه باندې دا منځونه راوستي دي ډېر زیات اوبه دي دې خواته نو دا خلک هم بند ولاړ دي خلک بند پاتې دي او دې خواته خلک چې دي لا هم دا یو په اوبو کې روان دي ته زه به دا پیسې راپورته کړم ما ډرایور ته د سړک په مابین ته روان شو دلته نږدې دا ټول شاوخوا اوبه دغه منځته راوستي دي او دې خواته دا موټران وینئ چې دلته بیخي د ډېر غرق روان دي او دا شاته هم خلک روان دي دا د کندهار ولایت د درایي سیمه ده اوس دا د خوجک بابا سیمې ته چې ورسو چې هلته علیزک هلته خو هغه داسې وړې وو لږ پات و دغه دی دوستانو دا وړې وو لږ پات واري چې مې راویښ شي نو ډېرې چاک کوئ پر دا وخت خپل ماشومان او تاسو خپله پر دغه علاقو باندې ډېرې شات کوئ اوس یې راوښتې که نه اوس پرې وړې وای دا غټ مانده دی دا د پر کندهار باندې څه باندې 3 بجې 2 بجې شاوخوا باندې یو سیلابي څپه راغله چې اوس بېرته لمر شو دغه سړک باندې څه نشته دا سړک په دا خطر باندې چې دلته مانده چې شوی دی دغه مانده بند دی دا هم زموږ سسته بېغورۍ د عمله کېږي ځکه چې دغه ماندو ته اختراع راچې وو شیان راچې وو او دا وخت مبارک یې موږ رزلټ دا وینو څه وګوره دا د کلچې څه را نږدې ځکه چې مخامخ لمر دی روان دي ګلریز روان دی هغه مشکل نه دی اصلي ته نه کله ته موټر ودرېږي وای ما مشکل ته ودرېږي نو ته موټر دا له سم او زاده له سم او زاده ته زیات ورتلې دي ورغلې دي هغه نو څه دلې و دا اوبه نو د خوجک بابا علاقه چې دا د ښار اورو ګرد خوجک بابا علاقې ته وتلې دي دا اوس موږ د شیخ احمد خان تر څنګ تېرېږو هغه ته بیا د خوجک بابا علاقه ده د هغه دا اوبه ټول د هغه ځای را روان دي د جمپ تاسو ویډیو تر پایه سره وګورئ او دا د ښار حالات تاسو فکر چې د بیخي تر ممپر پورې اوبه راپورته شوي دي دا علاقه باندې ډېر زیات اوبه دي دې خواته هم زیاته ګڼه ګوڼه ده ترافیکان ولاړ دي تر څو دا لاره بنده نه شي هغه خواته بیخي زیاتې اوبه راغلي دي ځکه دلته ذاکر دی البته زابر دی د زابر څخه زابر کبون هم ډېر زیات اوبه راغلي ورسیان زابر ډېر زیات دي نو خو تر اوسه دا زابر پر سر نه دي راوښتي ځکه زابر ډېر ژور دی خود vezi mila conozere că vezi lacul, balabia o băteri. Vezi mila poco. Da, vezi, dar nu... Da, motor care a fost de parante, motor care a fost cu băteri, băteri. Dar ați mi dat răman să mă. Ați mi că ne cădam mușcă. Nu știu, calva de rege. Da, de a făcut baba la chetul de afilieză. La, iar de tac nada. لاره د تګ نه ده خو بیا موټران کوشش کوي چې پر واوړي موږ هم دا یو اوس مابین سره د تیز شولو بیخي هغه دی تقریبا 1 کیلومتر په اوږدو باندې دغه اوبه بهیږي په سړکانو باندې او دا جاده ده دوستانو جاده هم ګورئ جاده هم پل ډکه کړې ده
آفات اوبه راوستې دي د جادې څخه نور یې ميره په داسې سلام ولاو نه وړي نو هم دا د اوبه ډک دی زما بیت ډېرې اوبه راغلي دي بیخي سیلابونه راغلي دي دغه mira porque la que la es que la que ala ऊपर की pues da de balanza la casa ahí da خانو واسطه یې لري او وای باندې مستو چې کال خراب شي څو ته دې په علاقه مال چې ادرې کې ته ورته دلته چالان شو اوس کومه کال خراب شو او بیا هم نظر را سره دی امبولانس باید مصر لا کو ځکه امبولانس د انسانانو ژوند ژغورل کېږي خیر اوس هر یو په خپل مشکل باندې اخته دي امبولانس یو فکر کوي امبولانس باید په ډېر اړتیا دي باید ارام علاج شي وینې دې خاطر بیا څه راځي فاتو پرادا هغه لقب نوم دی دغه منده هم ډک شوی دی دا منده دی دا منده هم ډک دی په سړک باندې راوستې دي اجازه خو محمد سروش دی کې احمد شاه اجازه ډېره پرې ډکه ده خیر سره دې خاص اوبه ته کمېږي چې اوبه بېرته ښځه شوله دلته خو اوبه کمې شولې خواته چې برای ماښام زه راغلی وم اوبه ډېرې ډکې وې زه د هغه په مخکې وشو مخته به د علاقه مخته چې اوبه شته نشته دلته موټران وینم زیات اوبه نورې نشته الحمدلله زموږ هسپیټل خو نو د ډېرو اوبو څخه دا د خوجک بابا هغه منده دی د خوجک بابا د سیند هغه منده دی چې زیاتره وخت بند وي دا د سړک لاندې هم جوړ شوی دی دا ډمبر لاندې نو اوس هم دې پر سر راوستې دي زیاتې اوبه د دغه منده هم دي اوس به موږ ورسېږو دغه منده د تاسو سړک یوه خوا یې دغه ده د منده او یوه خوا یې د منده دغه ده دا ځینې ډېرې زیاتې راغلي دي دا په کندهار ولایت کې یو سیلابي څپه راغله چې ډېر سخت باران ننوت شول دغه منده دی دوستانو دا منده دی وګورئ دا منده پر سر راوستې دي دا منده د پلان چې شوي دا خواته حملې کور هم در لاندې و کور هم در لاندې دي د دې کور هم در لاندې دي نو ګوره چې کور ته بې څه تاوانونه پېښ کړي دغه سړک داسې بهیږي لکه مانده چې دي دا د مسجد اخندزاده د جامع سره ځینې دوستان د کندهار ولایت سره ښه بلد دي یا زیات شمېر د کندهار ولایت نو دغه علاقې ښه پوهېږي دا هم د خوجک بابا علاقه ده دغه د خوجک بابا چوک دی او دلته اوبه بیخي زیاتې راغلي نور نو اوبه یو څه مصرف شول دا ځای ته بالا اوبه نورې خلاصې دي اوبه نشته لږو ډېرې چاپ کوئ دغه د اوبو توفا چې یا مثلا کوم پلانې یا مثلا د خبرې په باندې راپرېښي اوس یو قسمه اوبه وړي خو دا بل سړی کور ودان پر لاس ونیوي ډېر تېز راکاږي کنې کړی وو
دا په کندهار ولایت کې یو سلاټي صفحه تېره شوله دا د هوا پېژندنې ادارې هم اټکلونه ورکړي وه تر څو شنبې پورې اټکل دی چې د افغانستان په ډېرو ولایتونو کې د واورې سیلابونو بارانونو ژلیو اټکل شته خو اوس ول هغه اټکل د رښتیا شو نو به موږ په کور چې الله جل جلاله ته چې خدای پاک دې هغه دوستان هغه په اومه کورونو کې پراته دي او بیریج دی یا مثلا د خبرې د کورو ته ځانونه رسېدلي الله دې وزله وکړي او تر هغو کسانو مې هم غږ دی چې مثلا د دغو غریبو هېوادوالو سره څوک نه لري غریبو هېوادوالو سره باید کومک وکړي لاسنیوی وکړي تر څو مثلا ژوند ضرورت ورته د انسان ژوند ژغورل لکه د ټولو بشریت سړی ځانګړی د غریبو هېوادوالو لاسنیوی وکړئ هېوادوالو لاسنیوی وکړئ غریبو هېوادوال موږ ته لاسنیوي پوره محتاج دي قرار دوستانو دا د بله خوا ده مخکې موږ په دا لاس را روان وو دا لاس را واوښتل څه قرار ده ګوره وخت ضایع شو بند کړی دی وروره چې د خلاص کړله بله ټوپۍ چې نه وکړه ما پکې شپور که بالا دا دلته هم هسې راغلي دي چې ټکي روبجې مستقلۍ نه ووځو ستانه خربت شو دلته ته جګ راغلم چې کلان والا په سره جام ده خواته दादा बड़ बड़ से लगो में ډیرو وبدي هیڅ زیاتې وبدي دونه ډیرو وبدي چې بالا والا کې تېرېږي دلته ترافیکان یو کور ودان ډېر ترافیکان په سړک باندې ولاړ دي چوک باندې څو لاره بنده نه شي داسې
صحیح سالون مخته وي د احمد خان چوک دلته په بیا شمېر خلک بند ولاړ چې د سیل لپاره هم ولاړ دي دوی بیا سیل کوي فکر کوم تللی نه وي د خدایه په عادت بدل دا سړک هم دا جوبه راوښتېدې د ډېروالي د لاسه دا نو بېرته د درایي علاقې ته راورسېدلو خالي اوبه پر همدغه سیمه دي نور نو خاصه موږ معلومات نه دي کړي ټیکټ راکړه یا دا و د خوجک بابا او درایي سیمې چې زیات بارانونه وسوله او د بارانونو تر څنګ زیات سیلابونه راغله اوله غوښتنه مې دا ده ستاسو څخه چې کله هر وخت یوازې په ژمي کې نه هر وخت که د دې په افغانستان کې یاست یا په بل هیواد کې یاست د خپل شاوخوا چاپېریال ساتنه وکړئ تر څو اوس که چیرې موږ د خځلې پلاستیکان دا شیان ور ونه غورځو نو اوس په مندونو میلاوئ چرانې به ومیلاوئ خیر و خیرات به وایي دا زموږ څه د بېغورۍ څخه کېږي